سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَإِذْ أَخَذْنَا مِنَ النَّبِيِّينَ مِيثَاقَهُمْ وَمِنْكَ وَمِنْ نُوحٍ وَإِبْرَاهِيمَ وَمُوسَى وَعِيسَى ابْنِ مَرْيَمَ وأخذنا منهم ميثاقا غليظا ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما مخکنی درس کی اللہ تعالی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شفقت مینا محبت و مومنان سر بیان کو چیم و مینانو تاسو پخپل زانونو بانی دم رمین نی سور مین و محبت چی تاسو سرا دا پیغمبر ساتی ام دک وجد المؤمن مرآت المؤمن مومن وی د مومن شیشه ده چې چا سره دی محبتی نو د هغه په زړه کې به خدای ستا محبت پیدا کی. لہذا مومن د مومن آئینه او شیشه ده د دې وجه نه چې کله انسان ودکیږي نو ټول مؤمنان مسلمانان ملګری معاف کول کچاره سره زیاتې کړې کبه دې کتلې دي دا خیر خواهی ده. الدین النصیحه دین دا سراسر خیر خواهی ده. په دین کې د بدخواهی تصور هم نشته. نو دغه بحث پسې د تمام انبیاء او تذکره ده. د تمام انبیاء کرام علیه السلام نه الله یو لوز اغسته دی میثاق لوز ته ویل کیږي. نبیین جمع د نبی ده. د ټولو انبیای کرام علیه السلام نه الله تعالی لوز اغسته ری نو په دې ټولو کې زمونږ پیغمبر علیه السلام راغی کنا خو تاسو وګورئ ومنکا
دا د واحد مخاطب د پاره دی. اے پیغمبر استانه مو خاص کر د بنیادی نقطه دا الله تبارک و تعالی جنابی رسول پاک علیہ السلام لا یو لوی شان ورکڑے دے. نو کستا سو خیالی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم راغل رستو دے زک نوح بابا مخکو ابراہیم علیہ الصلات والسلام موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام پنځه اولو العزم پیغمبران ذکر کئ من کا کی زمون پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم من نوح دویم ابراہیم تین موسیٰ چار او عیسیٰ ابن مریم دا پنج. نو النبیین کیوں دا پنج داخلو خدا پینزے ذکر کرو زکا ددئی قربانی د ٹولو نہ سیوا دی اد ٹولو نہ لویا قربانی چاور کڑی دا اخیری پیغمبر ومن کا. نو راغل رستو دے او اللہ تبارک و تعالی اولو العظم پیغمبرانو کے سر تا ذکر کو العطوایا على متن البلایا عتید د مصیبت پشابانی پرتی. نو اللہ تبارک و تعالی فرمائل منگ اغستے رے د نبیانو پیغمبرانو نمیثاقهم لوز ددئی دا لوز کم لوزو دی لوز تا لوز دا الستو وی عهد الستو دا لوز کم دای کی اغست شو اول دی باری خبر کو چی دا لوز سو اغا لوز داو چی اللہ تبارک و تعالی ارواح و طویر دستاسو رب یم او کنا ما رب منی او کنا طول روحونو بیک آواز اوی بلا ولینا خدای زمون رب تی زمون خالق تی زمون مالک تی زمون تربیت کو ان کے خدای تی بلا دا مانا دا دیتا حرف ایجاب وی لکی گی پسر سترگو بانی خدایا دا خبر منو. اس دا لوز دا الستو دا لوز الستو بے ربکم دا لوز کم دے کی اغستو. نو یو روایت دا دے ابن کثیر دا روایت ذکر کرے دے چه دا دی مادی جہان دا منگ چه کم جہان کیو دی تا مادی جہان وی دا دی جہان نمخ کی بل جہان دی آغا جہان کی اللہ تعالی دا طول روحونا دا آدم علیہ السلام روحمو او دو نور ارواحمو. نو دو طول روحونو نے دا وعدہ واغستا چی زما دا ربوبیت او دا خالقیت او دا مالکیت اقرار کوئی اعتراف کوئی او کنا طولوی بلا ولینا یو لوس خداو. خب بعضی روحون دا سیو چی اغی دیر زیاد چمکا کولا دا اللہ تبارک و تعالی تجلیات انوارات دا پٹول روحونو بانے کی دل. خب بعضی دا سیو چی دا اغی چمک دیر زیادو انبیاء ٹول
ګلونه دي او تاجونه دي قربانای ورکړي دي ټول د الله تبارک و تعالی پیغام رسولو کې سکوت هي نه دا کړی. تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض. خود بوټي پاڼو کې د بوټي ګلونو کې بشری تقاضو کې استعدادونو کې فرق خو خامخای فرق د مراتب وی. نو وی د آدم علی السلام روح تپوسو کچی د بادی روحونه خو ډیر پړکا کوي. وی فرمایل د روحونه دا چې ډیر پړکا کوي دا دینا د دی کار او د دی حد هغه بډیری. نوح علیہ السلام باندې مشکلات راغلی دي. زمون پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې خود مشکلات او انبارونه. ابراهیم علیہ السلام د موسی علیہ السلام تفصیلی ژوند د عیسی ابن مریم یو دا د الستولوز دی. دویم دا دی چې څنګه تاسو بیانونو کې تقریرونو کې اوري چې کله د عرفات میدان کې وادي نومان یو وادي ده هغه وادی کې الله تعالی حضرت آدم علیه السلام جوړ کو او تجلیات انوارات پی وکړو. د زړه باندې ډومبې د تجلیاتو ځای زړه دی. دغې نه بیا حضرت آدم علیه السلام د خټو یو شکل جوړ شو. بیا یې د حضرت آدم علیه الصلات والسلام نه د ارواح په خپل قدرت کامل سره کما یلیکو بشانی څنګه چې د خدای د شان سره مناسبه ده د تکو سرو نرو میګو په شکل کې چې ډیر لوی هدیو دا غټول نه تر قیامت تر سبا پوری پیدا کیدونکي کی انسانان دا غټول نه دا وعده واغستا. الستو بربکم ذنی ما استاسو رب یمو کنا ټول ارواحوی زمن ربی. بیا د حضرت آدم علیه الصلاۃ والسلام نظر په ارواح باندې و. ادا سن ممکن نه ده چې وړو کې غونته کې موبایل له او دا سالم دنیا د پکی خپل کلم ګوري اوس کتا ته وای دی وړو کې غونته کې موبایل کې دا سالم دنیا څنګه ده. نو بابا آدم نا تمام ارواح دا منتقل کول دا سگران کار خونو. الله تعالی تا هر سا آسان دی که گران دی نو انسان تا ادی نوی ایجاداتو خو هر سا خکارا کلو نو خبر ایڈی رضیا تا آسان کڑی دا. بار صورت بعدی ارواح دک سی چمکدارو. بیا الله تبارک و تعالی فرمایل ستا اولاد کی بداسی او انسان پیدا کیږي چې دا غنبا تر قیامت تر سبا پوری وبخور کیږي. دا ټول مهنت رسول الله صلی الله علیه وسلم دی. تر قیامت پوری او انسان پیره کا کامیابی غواړي نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسالت اقرار بکای او منی به. لہذا دو بنی اسرائیل د پیغمبرانو نه هم الله لوز اغستو. اغه لوز داو هر پیغمبر نه با الله لوز اغستو. وکستا په زمانہ کې دا خیری پیغمبر راشینو منی به هر پیغمبر نه. نو موسی علیہ السلام نوم دا لوز اغسته شو. عیسی علیہ السلام نوم دا لوز اغسته شو. ابیا
الله طول خلق تدوي لتؤمنن به ولتنصرن د چپ زمانہ کی چې دا پیغمبر راغی نو تر قیامت تر سبا پورې خلق به په ایمان راړي ولتنصرن مدد او نصرت پہ کئی نو مدد او نصرت دا صرف تر حیات پوری دنیا ای جوان پوری نو اس پوم یو سڑے درد من کی گی آپ دے خبر بانی کچر تا پیغمبر خدای مکا دا پیغمبر خلاف س خبر راشی نو چی دا کم سڑی دا مال طاقت تیا با دا مال قربانی ور گئی اچھے دا کم سڑی دا جان طاقت تیا غب دا جان قربانی ور گئی چې د کم سړی د دماغو طاقت ته هغه به د دماغو قربانی ورکوي چې د کم سړی د خولې طاقت ته هغه د خولې قربانی ورکوي لہذا لتؤمنن ولتنصرن نو الله تبارک و تعالی دا لوزنا دا غستری وی فرمایل و اذا اخذنا من النبینا یاد کا پیغمبرا کل چی واغست مند طول پیغمبرانو نلوز دا غی ومن کا اوستان موہم لوز غست رے اوز دا پیغمبر علیہ السلام نا اللہ سو لوز غست رے مخکنون خدا لوز غست ہو چی دے با منائی او دا اقرار او اعتراف بکوی دا دا اللہ تبا امام الانبیاء دا اللہ تبارک و تعالی جوڑ کو اس تا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا اللہ تعالی سلوز اغسط دے اغل اوزدہ دے چی تما پیغمبر کڑی تر قیامت تر سبا پوری ستان پس بل پیغمبر نرا دی تا اخیری پیغمبری ادھے خلقو تدا ہوا یا انا خاتم النبیین لا نبی عبادی چیزا اخیری پیغمبریم زمان پس پا بل پیغمبر نرادی او کرادی عیسیٰ علیہ السلام چی دویم اسمان کے دے نو بحیثیت پیغمبرائی بانے نا بحیثیت امتی بحیثیت سپائی بحیثیت کارکن دا قرآن بوئی دا دی قرآن درس تعلیمات بخلقو تور کئی ابیابا روزہ کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر دفن کی گی روزہ کی او سم دا یو قبر گنجائش دے دا با دی عیسیٰ علیہ السلام دا پارا مرقد او قبری بار صورتو اللہ تا نو دو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا دغلو دغستے شوئے دے چی تا نبزتا پوسکم چی تا دا پیغام رسول دے او کنا کل چی پیغمبر علیہ السلام صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ نو مجمعین تا خپل محنت اختتام تو رسو نو دے خلقو تووی تا صبح دا اللہ پو حضور کے زمان بارک سگوئی ورکوئی تولو خلقو وی درے خبری اکڑی وی اللہم وی منگ دا اللہ حضور کی وو اے اللہ نشادو منگ وی کو قد ادیت الامانا چتا منگ تا مانت رو رسو دا قرآن امانت تی دا بتر قیامت تر سبا پوری انسان او پیری تا اللہ تبارک و تعالی رسائی ہر غر تا بدازی ہر کچا پوخ کور تا تر دی پوری چی دا کافرانو دی کورونو تا بوم دادن نکی گی نشہدو انکا قد ادیت الامانا تا مانت رو رسو و بلغت الرسالات دا پیغمبر حق تی ادا کو ونصحت الامه امت سره ډیر لوی خیر خوای وکړه د پیغمبر نزیات خیر خوا دبل سو کو نشته
نو الله فرمایل نو بیا چې کله دا خبره وکړه پیغمبر علی السلام مخ دا داسې شو چې تا به وی جوړې دا مخې خاندي درې پیرې دا دا شهادت تا ګوته دا اوچته کړه وی خدایه ته ګوا اوسې خدایه ته ګوا اوسې خدایه ته ګوا اوسې اب یو فرمایل فَلْيُبَلِّغِ الشَّاهِدْ مِنْكُمُ الْغَائِبُ پکار دا چی حاضر غائب تا دا خبر او رسی لہذا پا دغا طریقہ بانے دا تعلیمات نکل کی گی اللہ پیغمبر لیا داش ورکیات کاغا مکا اذا اخذنا چکلا اغست د مونږ د پیغمبرانو نا واغست مونږ د پیغمبرانو نا میسا قوم پوخ لوز دا غی ومن کاستانهم ومن نوح او د نوح علیہ السلام نا د ابراهيم عليه السلام نا د موسى عليه السلام نا د عيسى د مريم نا واخذنا او اغست ومن منهم ددينا ميثاقا غليظا پوخلوز پوخلوز دغوچی پدی کی بکمه کوتاهی نکو نشهد دا حلف تے او قسم نے ایو سڑے چی حلف اوچت کی دا غی نپس نا فرمانی کی نو دا خلق پخپل عرف او رواج کی دا غتا دیر کمزور نسبت کی عام سڑے چوم پا قرآن لاس کی دی او ایدا قرآن می دیو یو دا غی نپس دے مخالفت کئی نو دے خپل ځان تباہ کئی لہذا دا حلف یو ډیر لوی حیثیتی اللہ وی دا انبیاء کرام علیہ السلام نمون حلف اغستو اخذنا اغستو من دا دی انبیاؤنا میثاقا غلیظا پوخلوزو امدک وجه دا یو عالم تا چی کل سند ملاوی گی نو پائی کی دا ټول خبری لکلی چی دا دی خبرو با خیال کی اد دی سیزونو دا با پابندی با کی نو چی پابندی و انسان نکی نو خپل نقصانو کی واخذنا منهم میثاقا غلیظا اغست من د دې خلکو نه پوخلوزو دا د دې د پاره لیس ال صادقین چې پوښتنو کی تپوسو کې الله د رښتونو نه دا غي د رښتیا او بارکی الله تبارک و تعالی به دا تپوس کوي د انبیاو نه چې تاسو لما کوم ډیوټي درکړې وا دا تاسو رسول وا فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ الله تبارک و تعالی با د مرسلنا هم تپوس کوي او د مرسلنا به هم تپوس کوي چې کوم تن الله لېږلې اچاته لېږلې د دواړو نه به تپوس کوي لہذا یو تب وی تا خپل ذمہ داری ادا کړی وا رستو بدا ته پوسکی کی جی تاسو پدی ذمہ داری کی سکر دار ادا کړو هر چا نبا د خپل ذمہ داری ته پوسکی کی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل الا کلکم را خبردار پتا سو کی آریو سڑے نگران نے دس اند چی بس دار چا خپلا خوخا دا الا کلکم رائن و کلکم مسئول ہر سڑے مسئول لے
مسئول دی ته وای چې د چا نه به پوښتنه کیږي. پلار مسئول لے، مشرور مسئول لے، مشرخور مسئول دا، او خاون مسئول لے، استاز مسئول لے، پیر سے مسئول لے، دا محلی مشر مسئول لے، ادا کسی پا مخ کبانی دی. هر سړی نه به د خپلې خپلې ذمہداری الله ته پوس کوي. که مشری لږه وه نو لږ حد کې به ته پوس یې، او که ډېره وه نو تر ډېر حده پورې. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل الا کلکم را، خبردار په تاسو کې هر سړی نهګبان دی. وَكُلُّكُمْ مَسْئُولٌ عَنْ رَعِيَّتِهِ، ادا خپل رعیت متعلق بتا سنا اللہ تپوس کئی. وَكُلُّكُمْ مَسْئُولٌ عَنْ رَعِيَّتِهِ، ابیا ددی اجمال روایت کی تفصیل لے، دا خزا پو امور خانگی بانی کورنی امور بانی دا نگران دا، خدای با دا کور دا زنانانا دا اولاد بارا کی، دا خاون دا مال بارا کی، دا تپوس با کئی دا طور بانی کئی. لہذا اولاد کی بوم خیانت نکئی، ادا خاون پا مال کی بوم خیانت نکئی. نور امور خانگی خو خود گرانی، نو خاون بسترگی نرو باسی جستا کار آسان دی، اخد بسترگی نرو باسی خاون بانی جستا کار دا هر چا خپل خپل کار دی. چی چا تا کم کار والا دی اغا آسان ندی. لہذا دا دی وجن دا زنانو خپلی ڈیوٹائی دی، ادا نارینو خپلی. یو دورونو نو خپل مینس کی مینه او محبت او الله تعالی دی ټول له مینه او محبت پیدا کی. نو یو ځای با خوراک اسکا کیو مکو وادن مخ کی خټول یو ځای کی نه خو چې بال بچرا شی ودونه وشینو اغه نه پس بیا چنګ وون شي. نو دا تر ډیر عمر تر رسیدلو مشرانو مینه محبت به و. نو یو رور بوی دا زما کمال لوی چې تا سره مې رور ولی قائم د بل بوی سړی ته پسکی وی دا زما مارا غون کړي. خزو بوی وی دا زمون کمال لوی وی دا تاسو چې یو ځای کې نه یې پاسې دا زمون کمال لې تاسو کې وی دومره عالیت نشته. بار صورت دی خاوندانو په خذو باندې غلبه حاصل الغختل چې خذی په سپویږي که پوده نوا نو غول به خوړل نو لکه څنګه چې سړی وای بس خذو اتفاقو کا غم دواړه خیندې وي او په دواړو واده وي. اتفاق یو که چې نن خاون کور تراشی نو لک پریکټس پہ کو. خذ ډیر خیاری روایت کی راضی اذهب للب الرجل سرد دینا چې عقل کې نقصان دی خو یو پوهان رغړی نو للب الرجل الحادم سړی رغړول خو اتاړو سکار نخکاری. الله تبارک و تعالی دی زمونږ د ټولو حفاظت وکړي. نو خاون ته وی نن خو دې رور ساجی بکارو کو وګوره وی دی خپل بچی لے دا شیراړه ځان سره اومګا وی خولې کو اوی تا ته پته رستا وی سره سره چلو کو وی هغه خوراکی و ته وویشت او غصه په وکړي. بل رز ما خام چې بیا راغینو بیا یې سپارا دا مشر لړو هغه کشر ته ویرو رز ما ستا کور نه جوړیږي وستا خپلا ازما خپلا اخذ را لوي دا زمون کمالو چې تاسو لمونږ غوږ نو ډک کړی. اجې کله مو دله غوږ ډک
نو یو پا ما شو یو بل پا کماوی زمن کمالو گو رئی. لہذا خضو کیوں کمالی اپا سڑو کیوں کمالی. نو دا دی وجینا دا خضو خپل ذمہ داری دا غیب دا امور خانگی دا کورنی امور خیال ساتی او ناری نبا امور خارجی دا بہر امور خیال ساتی نو نظام بروانی. نو اللہ تبارک و تعالی فرمائے ہر سڑی نبا د خپل مسئولیت متعلق د پیغمبر په جبه باندې چې د هر سړي نه به د خپل مسئولیت متعلق تپوس کیږي. لیسأل الصادقین دې د پاره چې رښتونو نه الله تپوسو کی دا غي د رښتونو باره کې چې تاسو رښتیا ویلو او کاسې شپ شپ موکړو. لہذا قرآن مجید کې مؤمنانو ته حکم دی اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. خدای نو یری گئی وینا کوي وینا درست او صحیح. کستا سو خیالی دایات مون د نکاح په خطبه کې یو آیات دالول نو دی کی ترغیبی دا کوئی دنی او دا وعدالک تا مخی جی سنگوی وی با اس پا گواری جوان بدلی مخی خو جی دی سوی اغا بدی وی اس تا ذمہ دار شوی. لہذا تا دا ذمہ دارو جوان تا دن نشوی نو اس پا تا دیر ٹیکاو خبر اکی اسی نا چی تو آئی دا آغا سی ما شومیم اجی سنگا شتر بے مہار مخیم. نو لہذا دک سی باوسیم نقول قولا سديدا. نو هر سړی نه به الله تعالی د دې باره کې تپوس کوي چې خبره دې سیده کړې وا اکنا سي شپ شپ ته کول. الله تعالی فرمایي ليسأل الصادقين دې د پاره چې پوښتنه به کوي الله د رښتونو نه دا غي د رښتیا او باره کې. واعد او تیار کړی دې للكافرين الله د نه منونکو د فاره کافر که دغه کافری چې انکار کوي د خدای د کتاب نه آیا نه منون کوي کفر په مانا د پټولو سره چې خدای په پرزو نه کوي او دی دغه پرزو نه پیدا نه اخلي. نو د نه منونکو د پاره بیا دردناک عذاب دی. نو وی فرمایل واذ اخذنا من النبیین یاد کا پیغمبر هغه وخت چې کله واغسته موږ د پیغمبرانو نه پوښلوس دا غي وَمِنْكَ خَاسْتَانَا وَمِنْ نُوحِنَا وَدُ نُوحْنَا دِ عِبْرَائِمْنَا مُوسَى عَلَيْهِ سَلَامْنَا عیسیٰ ابن مریمنا وَاخَدْنَا غَثَوْ مَنْ مِنْ عُمْدَ دِ طُولُ پِغَمْبَرَانُنَا پُوخْلُوزَ دَدَ دِدَ پَرَا چِ دَي ڈیوٹی صحیح طریقے سر آدا کی لِيَسْأَلَ الصَّادِقِينَا دِدَ پَرَا چِ پُخْتَنَ بَكِي دِرِشْتُنُنَا دَا غَي دِرِشْتِيَا وَبَارَكِي وعد او تیار کړی دی الله د منونکو کافرانو نافرمانو د پاره عذابن علیمن عذاب دردناک. یو تنو ای ټول دنیا رونق به متاثر شي. خدای دا رونق برقرار وساتي. زمونږ د درس ملګری ډاکټر اقبال صاحب دا سوګندی ناراضي دی په کډه باندې تللی دی ال تخپل نوی کور ته لوی قربانی کوي. سوگندی نے پیادہ ماتی تپوسو کہ وی التن پیادہ عالم وی اللہ تعالی دی ولد خپل شان شان مطابق بدلی ور کی. سمر ملگری دل لرو لرو محلون را دی دی مارکیٹونو کی ناستی اللہ رو کوسو کی ناستی دکاندارانو خپل دکانداری و درولی دا درس قرآن اوری. خدایا دا تا سر د مینی محبت د کتاب سرستا د کتاب سر د مینی او محبت اظہار دے. خدای دې دنیا کې او آخرت کې د ترکای باعث وګرځي. کورونو کې زنانا په دې سړځای کې چتونو باندې ناشتي د خدای کتاب ته وکی خودي. خدای دې د ټولو د نجات ذریعہ وګرځي د جنت الفردوس ته تو ذریعہ وګرځي. خدایا شفاعت زمونږ د ټولو په حق کې قبول او منظور کی. خدایا کم ټیم کې ته زمونږ نساخ لدا عظیم کلمه په جبه باندې جاری ولري چې لا اله الا الله.